خبرو ما تناغو ما سنه خبرو کا ما وتصفا خبرو کا ملورا زج چ خبرو کو ما سيدا نست خزي ما ما پکرا ټوکو او غدا خبرو کا کنه نو دا خبره دا سینه دا نه یز ستا په دې څه کار دی مارا ته بیا په څه ته مزالګه زمست دنیا دونیم جده بس ما کرا او اوتنه چې شپارستیم جده بده نو په کوم کتاب کې تما تا کتاب وخای حکی بالا ما تو خای نه دروغ څه لري نو دا خبره خو ما ته جده ټول څه دي ټول خاندان پی جنم تا ورته سوې نو ما ولا صفه خبره کوم چې په خور کې او په مور کې چې اتفاق نشته مې داږي مونږ چې موانی مثلا مخ نیم چې مونږ دا خو ستا کورانه مانه له دادا خو ته پوي شو کا دي کوجه تو په مونږ باندې تا دا خو ما خرڅ وکړ نو بیا غو پوي شو نه مالا پوي نه چوکا نه د سړي بچې نو له په خبره نه پوي دو ست په خزر باندې زما د میا سلولین زنو به پاتې دي او ما ما در بخلي ما در بخلي زن نه غواړم دلا خو ست د خوره لی ور په کلا ټول کې انا هغه په کې غدا ته خبرو کې ویزه کنه چې ما نه پات ما شه رښتیا ست ته خزه ما ما راغو په دې وی خزه ما فکر ما ما افتو نو ست ته پلار په قبر کې چې څومره کار مون کوي کا وسه ته کو شو کا دی ما الله هغه هم کوشش کړی دی خاورم بیا ټولې ونمن نو ست ته خزه ماما که کلم راغو کنا نو صفا و تو یادوانا مثل چیه که من مطاوا کوئی دی آوا کوئی شروع و قبلی خبر و چنه کوئی دینو ستام دا دی چه سلو نیم جنه بس من کنم ستاک یا بیدی دی که رو دمونه کار دی سی خبر دی نو بس دست چند دی چه بلی اخیره که بس اخیره دی دلتا یو که پا مو کم از سوا آو چی دی تبیر دا بارا سګل لګوالې نو دې فن کوم دې آی ایس پی کرا پر ګوالې ځکه دا سپیشل شکریا نه کوم ته څه ویل دې چې کوم دا او دا چی پر دې دې چې دې تاسو دې سم مو دې سم دا ان شاء الله دې چې پکار سب څه سل نو سل دا چې دې نو دا مو سره باندې تړلو والا موږ دې دې لګې شکریا دا ته ولې موږ له دې دې سره راکو او خریده خوشحاله او باله دی او زمون دی طرف هم داغی دیره دیره شکریا دیره دیره مننا او داغی دی پار سپیشل لسنو پرکویی او ستان شکریا دا کوچی داسی ستامون یادی و داسی داسی پروگرامون لا او داسی داسی خوب کل و کل خلقو لا او داسی خیستا او قابل مجموع لتا دو مونگا اولاندی کوئی و زیسر مونگا یا سو خبری دو ستازو میره مننا ډیر ډیر مننه ډیر ډیر مهرباني دي خدای هم خوشاله او باد درا او ماما جی تاسو هغه کپی ویلي بس اخر کې دا یو سوالات به موږ کنا او زه اخر کې همیشه دا یم بیا سایل پتری و هم پخپل ټوټي ټوټي کچکول بیا سایل پتری و هم پخپل ټوټي ټوټي کچکول خیر د پختنو نه خیر د پختنو نه د پختو د پاره غواړم داد ارمان گل درجی دو دپار غواړم ډیر مننه ډیر مهرباني ښه بس تبي مو چې څه کوم لګېدو تاسو نبزور څه تاسو کوم کنه
او انعام به درکوما خدای دې نه چې نو سینام درکوما ها.